استاد نجیب منلی په روان بحث کې به په ژبه خبرې کوو. د ژبې تعریف پخوانو هم کړی دی، ډېرو خلکو ته خو ډېره بدیهي خبره معلومېږي، وایي بس یوه هغه ژبه ده چې په ذایقه کې پکارېږي، د غاښونو په منځ کې ده، یوه هغه ژبه ده چې خبرې ورباندې کوو، کیسه ډېره اسانه کې، خو بیا وروسته وروسته په دې کې بیا پیچلتیاوې هم راځي. نو د ټولو پیچلتیاوو ته په پام سره د ژبې په باره کې بحث له کوم ګوټه شروع کوي؟ د ژبې په باره کې بحث ستونزه پکې همدا ده چې سړی نه پوهېږي چې له کومې خوا یې راواخلي. د شرګي بچی دی چې د هرې خوا نه یې راخلي، لاس به دې پکې خوږېږي. اول دا چې ژبه هغه ارګان دی چې په خوله کې دی او په ذایقه کې موږ سره مرسته کوي، مګر علاوه د دې چې په ذایقه کې مرسته کوي، د هغو غږونو په تنوع کې چې لستونه راوځي هم مرسته کوي. یعنی په حقیقت کې موږ چې د خبرو ژبې ته ژبه وایو، یو علت دا هم دی چې هغه د دغه د غوښې د ژبې په وسیله باندې تنوع پیدا کوي. که څه هم په دې کې بیا فرق شته دی، په ځینو ژبو کې د ژبې یعنی هغه ژبه چې خبرې پې کېږي او هغه ژبه چې په خوله کې پرته ده لکه په انګریزي کې، دا فرق لري. د ټنګ او لانګویج تر منځ فرق دی. په ځینو ژبو کې بیا دغه فرق نشته. او په پښتو دري کې نشته. پښتو دري کې نشته. ژبه څه شی دی؟ د داسې یو مفهوم تعریفول تقریبا ناممکن دی. نو همیشه یې پوهان کوشش کوي چې د دې په ظواهرو باندې او په هغه څه چې د دې نښې دي په هغې باندې خبرې وکړي. آلماني فیلسوف هیګل وایي چې اکثر انسانان داسې فکر کوي چې هغه څه چې زموږ په فکر کې د ویلو وړ نه دي هغه تر ټولو مهم دي، مګر حقیقت داسې نه دی، ځکه چې هغه څه چې د ویلو وړ نه دي هغه زموږ مخشوش فکر دی، مګر هغه څه چې د ویلو وړ دي هغه زموږ منسجم شوی فکر دی. او بیا ورپسې اضافه کوي چې موږ د کلمو د لارې فکر کوو. یعنی کلمه د فکر کولو وسیله ده. یعنی انسان که فکر کولی شي د کلمو د برکت ده. دا خو د ژبې یوه وظیفه یې بیان کړه چې تعریف ته دې څنګه رسېږي. هګل تعریف هم کړی دی. ما درته وویل چې تعریف یې څوک نشي راخیستلی، د همدې خاطر په وظایفو او په شواهدو باندې تکیه کوي. یو بل فرانسوی فیلسوف دی، برګسون نومېږي. هغه هم ویلي دی چې ژبه داسې یو وسیله ده چې مهارول یې مشکل دي، او علت یې همدا دی چې موږ هر څه چې په فکر کې راځي هغه نشو ویلی. ارسطو هم په دې باره کې خبرې کړې دي. د ارسطو په وخت کې داسې یو مفکوره وه چې د هغه کلمې چې جوړیږي په حقیقت کې د هغه مادې سره چې دا کلمه ورباندې اطلاق کیږي ارتباط لري، یعنی تصادفي نه جوړیږي. او ارسطو د دې نظریې مخالفت کوي. مثلا که د چرګ غږ موږ په نظر کې ونیسو، موږ وایو کی کی کی، او دا کی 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 زموږ دپاره د چرګ غږ دی. نو موږ داسې فکر کوو چې دا د چرګ د غږ سره ارتباط لري، ځکه چې موږ دغه شی اورو. مګر که په انګلیسي کې همدغه د چرګ غږ ته څوک اشاره کوي، نو هغه کوک ډډلډو وایي. د کوک ډډلډو او د کیکی کی ترمنځ ډېر زیات فرق دی. نو دا په دې معنی ده چې حتی دغه غږونه هم په واقعي ډول باندې د ژبې تمثیل نه کوي. یعنې د ارسطو په وخت کې داسې یو تصور موجود و چې کلمې طبیعي دلالتونه لري، لیکن ارسطو دا خبره سمه ونه بلله. یعنی منظور دا و چې کلمې په حقیقت کې قراردادی دي، انسانانو جوړې کړې دي، ضرور نه ده چې له غشي سره ارتباط ولري. دا یې منظور دی. د ارسطو منظور همدغه ده چې کلمې د غږونو او د واقعیتونو ترمنځ یو قراردادی ارتباط دی چې د هغې په مرسته باندې یو ټولنه کولی شي چې د خپل نظریات او خپلې غوښتنې سره شریکي. استاد بنلی، البته دا خو هغه خبره ده چې اوس هم کوو. موږ چې مار ته مار وایو، ممکن اس ته مار ویلی وای. یو قرارداد دی چې شوی دی، قرارداد شوی دی، د دغې فیصلې ته رسېدل چې دا یو قراردادي خبره ده. د بشریت په تاریخ کې ډېر زیات وخت نیولی دی، تر شپاړسمې اوولسمې پیړۍ پورې دا فکر موجود و. او اوس هم اکثره زمونږ د ژبې پوهان چې کله په د ځینو کلمو په مفهوم باندې خبرې کوي، د ځانه ورته وایي تیمولوژي جوړوي چې کلمه د دغه سره هم نوا کاندي. تاسو وایئ چې د ارسطو په وخت کې دا فکر موجود و. زه فکر کوم د بشر هغه ډېر ابتدایي معرفت، حتی په اساطیرو کې هم دغسې یو تصور موجود دی. که یو څوک ځي یو چاته چې جادو چې کوي، اورېدلی به دي په افغانستان کې هم دا قصه سته، بیا ورته وایي چې د هغه نجلۍ د مور نوم څه دی. یعنی دغه نوم اخیستل د جادو په لیکلو کې او د سرنوشت په تعینولو کې نقش لري. یعنی غیر مستقیم معنا یې دا ده چې په کلمو کې داسې حقایق پراته دي او لغه اصلي شي سره دومره ډېر ارتباط لري چې سره بیلولی نسو. دا په حقیقت کې غیر مستقیم په همدغه فکر باندې تاکید دی. په دې فکر باندې تاکید دی، او په دې فکر کې واقعیت هم شته. کله چې خدای انسان پیدا کوي،
ملائکه ته وای چې ز پزمکه باندې خپل خلیفہ مقرروم او هغه د خټونه جوړوم ملائکه ورته وای چې د سیوڅوک جوړی چې هغه په پزمکه باندې وینه توي او فساد پیدا کوي خدای ورته وای ز په هغه څه پوهیږم چې تاسو پینه پویږي او چې انسان جوړ کی انسان ته د اشیاو نمونه وروخی پرختو ته د اشیاو نمونه ندی ورخولی نورو موجودات ته د اشیاو نمونه ندی ورخولی انسان ته د اشیاو نمونه وروخول مانا داده چه انسان تای پاگوی بانده یو امتیاز ورکه او کلا چه خوده دا توجیه کهی چه باید پرخته انسان تا سجده وکی نو امتحان تا نخلی پرخته تاوی چه دا اشیا و نمونه واخلی اگوی منگ تا دین در خوالی او انسان ویلشی دا دی تعبیر سشه که دلشی دا دی تعبیر داده چه پرخته که پیدا شویم ده عبادت ده پر پیدا شوی ده دیر مقدس موجود ده مگر سره لدی هم انسان اشرف المخلوقات زکه ده چه په خلاقیت که ده خدای سره شریک ده یعنی خدای ورته ده خپل خلاقیت یو برخوار کرده او ده خپل خلاقیت یو برخه ده نمونو ده خودلو او ده نمونو ده زدکول نوار کرده نو دلته هغه تکه چه مهم ده هغه داده چه ده نمونو په زدکولو که ده خلاقیت مفهوم پروت ده سره هغه وقت ایجاد کوله شی چه پاشیو بند نوم کی ده سره هغه وقت ایجاد کوله شی چه کلمات ده وشی ده پاره ولری یعنی دلته د خلاقیت او د کلمې ترمنځ یو ارتباط شته دغه ارتباط که څه هم قراردادی ارتباط دی حتی په قرآنی مثال کې خبره قراردادی ده خدای ورته نمونه وخودل دته وخودل د نور نوز ده یعنی دغه یو قرارداد و چې د خدای او د انسان ترمنځ وشو د خدای او د پرختو ترمنځ دا قرارداد نه وشوي مګر دغه قرارداد د دې موجب شو چې د سره یو خلاقیت شریک کړه که بیرته د ژبې تعریف سره سو لکه څنګه چې د منطق علما وایي چې په تعریف کې به له جنس شروع کوو فصل ته به راځو ما په خیال باندې موږ بحث په داسې ډېر ښه راټول سي د ژبې یو کلاسیک تعریف دا دی چې د غږونو هغه مجموعه ده چې د هغې په مرسته په قراردادي ډول انسانان سره خپل فکرونه خپلې غوښتنې او خپل احساسات شریکوي او استاد منلی که په دې تعریف کې دا شی مو اضافه کړو د غږونو هغه مجموعه ده چې د انسان له ستونې او هنجرې راوځي او له خولې آیا که دا کلمه پکې شریک کړو ښه به نه وي چې د دې له خاطره چې دی د رباب له غږه یې بېله کړو د موټر له غږه یې بېله کړو ټوله ستونزه په همدې کې ده چې آیا ژبه د انسان سره تړلې ده که ژبه نورو سره هم تړلې ده علاوه له دې نه د غږونو مجموعه هم وس تر سوال لاندې راځي ځکه چې موږ د کمپیوټر ژبه لرو د کمپیوټر ژبه په تمام معنا یو ژبه ده او هغه یوازې د غږونو سره ارتباط نه لري استاد منلی چون نه لري نو بنان هغه ژبه نه ده چې موږ او تاسو په دې بحث کې پې خبرې کوو چون نه لري په یو بنیادي شی کم دی دا ټکی مهم دی چې کله د تعریف په برخه کې په شک کې واقع کیږو یا به په تعریف باندې سره غور کوو او یا به په واقعیت باندې سره غور کوو په دغه ځای کې د غږونو مجموعه داسې یو ټکی دی چې د ژبې په تعریف کې اساسي نقش نه لري ځکه چې هغه ژبه چې کاڼه پې خبرې کوي د نښو ژبه ده په لاسونو باندې خبرې کوي استاد منلی زه خپله دې نتیجې ته رسېدلی یم لوستې مې هم دی البته خپله خبره مې نه ده چې که د ړندو ژبه د نابینایانو ژبه وایو دا یوه استعاره ده که د کمپیوټر ژبه وایو دا یوه استعاره ده د هغې ژبې چې زه و ته په دې پروګرام کې بحث ورباندې کوو کلمې ډېرې هم داسې جوړېږي چې یو شي ته ورته وي له ځینو جهتونو سره شریکي بیا هغه نوم ورکي نو د ما په خیال باندې د موږ بحث هغه چې مخشوشېږي په دې شکل باندې همدغه ژبه همدغه ژبه چې د انسان له هنجرې راوځي دغه آواز او دا ځینې معناوې لري او انسانان ځینې استفادې ځینې کوي او د انسان خپل فکر پرې بیانوي د ما په خیال راځئ دا له نورو بیل کړو دا د نورو نشي بیلولی په هیڅ ډول دا له نورو نشي بیلولی ځکه چې هغه ژبه چې کانه پی خبری کهی هغه استعاره نده تاس ورته استعاره وویل ولی ورته استعاره وایست ځکه چې تاس غاگ د تعریف په مرکز کې کی خوده مگر که د تعریف مرکز کې د فکر افاده د ضرورت افاده او د احساسات و افاده شی د انسانان ترمنز راکل ورکل شی نو بیا غاگ یو وسیله ده او وسیله هیڅ کله د تعریف بایست شکیدره نو هغه ژبه چې کانه پی خبری کهی ټول احساسات افاده کوله شی ټول څه چې هغوی ګوري افاده کولی شي د خپلو ضروریاتو په باره کې خبرې کولی شي د یو بل سره ډېر څه شریکولی شي استاد منلی دا اوس هم شاید په کلیو کې هم داسې وي په شلمی د روژې میاشتې ډولچي پورته شي بام ته وخیځي یا د کلي منځ ته ډول وغږوي خلک راویش کړي په شلمی ته دا په حقیقت کې خبرېدل دي اطلاع ورکول دي لیکن ژبه نه ده او غږ دی
غاک دی جبه نه ده دا جبه نه ده ولی جبه نه ده ځکه چې دا ټول احساسات نه بیانوي فقط یو حقیقت یو ور بیانوي په همدې اساس موږ وایو چې کله چې د شاتو مچۍ هغه مخصوصا نڅا کوي او د هغې له مخې د شاتو نورو مچیو ته د یو ګل نوعیت او ځای ورښیي دا هم ژبه نه ده لیکن خلک په استعاري ډول ورته وایي چې د شاتو د مچیو ژبه په استعاري ډول کېدای شي ورته ووایي مګر دا ژبه ځکه نه ده چې هغوی فقط د یو حالت دپاره د یو شي د افادې دپاره په هماغه یو ډول باندې عملیات اجرا کوي هغه غریزي شی دی یو سیستم دی د معلوماتو د انتقال تاسو د ډول خبره وکړله چې مثلا ډول وهل کیږي ډول هم یو ډول ژبه لري ځکه چې د زمونږ په پخوانیو ټولنو کې که غلا به وشوه په یو ډول به ډول غږول کېده که د کاریز جوړول به په کار وو په بل ډول به چغې ډول هم لرو د چغې ډول بیل وو نو هر څه غږ یې بیلو او خلک پوهېدل په دې باندې دا یو محدوده ساحه ده د معلوماتو د ورکولو او د معلوماتو د ورکولو ډېر ساده شکل دی دلته بیا هم د تخلیق برخه په دې کې نشته نو ځکه ژبه ورته نشو ویلی همدغه راز په استعاري ډول موږ وایو د ګلانو ژبه سور ګل د مینې علامه ده دا هم یو قرارداد دی مګر سره د دې چې دغه قرارداد دی دغه کې بیا هم تخلیق نشته نو چې بېرته د ژبې تعریف سره شو هغه څه چې د نښو په وسیله نوی تعریف د ژبې دا دی چې هغه څه چې د نښو په وسیله د انسانانو ترمنځ د ضرورتونو احساساتو او معلوماتو د شریکولو وسیله وي یا د یوې ټولنې ترمنځ هغه ټولنه ضرورتونه ده چې انساني واوسي د احساساتو معلوماتو او ضرورتونو شریکول وي هغې ته ژبه وایي یا د یوې ټولنې ترمنځ هغه ټولنه ضرورتونه ده چې انساني واوسي د احساساتو معلوماتو او ضرورتونو شریکول وی هغه تجربه وایي استاد منلی تاسو وایئ چې دا وسنۍ تعریف دی په دې کې اصلي خبره نقش دی نقش څه ته وایي ک موږ یو شی دی و بل شی دی بیان لپاره وزکو یا یو کارو هغه نقش ده فرزن د کلیسا په سر باندې صلیب دی د وی ودانی په سر صلیب دی نو موږ فکر کوو چې دا به کلیسای یا صلیب د کلیسا نقشه ده یا د عیسایت نقشه ده لیکن خپل دغه شی عیسایت نه دی یا ترازو په محکمو کې د عدالت نقشه ده یا په نور ځایونو کې په خپل ترازو عدالت نه دی خو د عدالت لپاره نقشه ده له نقشه نه مطلب هم دغه شی دی د نښې نه مطلب دا هم دی او مګر د دې نه علاوه نور هم دی ډېر داسې شیان دي چې هیڅ ارتباط نه لري تله او عدالت سره یو ارتباط لري صلیب او کلیسا سره یو ارتباط لري مګر ډوډۍ دغه غږ او هغه څه چې موږ خورو دا سره هیڅ ارتباط نه لري خو د نقش په تعریف کې دا خبره کولی سو چې هغه څه چې د بل شي د ښودلو لپاره بل شي ته د اشاره کولو لپاره یې کارو هغه نقشه ده بالکل کتاب د کتاب کلمه کتاب نه ده خو یو شي ته اشاره کوي چې هغه البته کتاب دی د نقش خبره خدا سو تاسو هغه تعریف کبیا وکي ژبه د نقشو د نخو په وسیله د ټولنې د غړو ترمنځ د احساساتو ضرورتونو او معلوماتو شریکول دي استاد منله تاسو نقش یاد کړی خو دغه د نوې ژبپوهنې پلار دو سوسور هغه بیا د نقشو سیستم یادوي آیا د سیستم کلمه پکې ډېره لازمه نه ده د سیستم کلمه د دو سوسور په تعریف کې راغلې ده لازمه نه ده په خپل سیستم څه معنی لري یعنی هغه نقشې چې له یو بل سره داسې ارتباط لري چې هر یوه د بلې په تعریف کې برخه لري فرضاً زه وایم کتاب یوه کلمه ده د ژبې بیا وایم کتاب ګوټی دا هم د ژبې یوه کلمه ده بیا مقاله وایم دلته که چیرته زه د کتاب تصور ونه لرم د کتاب ګوټي تصور هم ناقص دی په ذهن کې نه جوړیږي د ده منظور له سیستم همدا دی چې دوی د یو د بل د ارزش او د ماهیت په ټاکلو کې برخه لري یعنی داسې نه دي چې د یو بل په پیژندلو کې او د یو بل د هویت په جوړولو کې برخه ونه لري د ځکه تاکید ورباندې کوي او ګمان کوم دا تاکید به په ځای نخې کېدش چې یوازې اوس بیا هم دلته د سوسور په تعریف کې هم سیستم هغومره مرکزي نقش نه لري لکه تاسو چې ورکوئ که چیرې موږ همدغه ستاسو تعریف ته هم راشو د بی بی ادې پکې او د وریخمو چینجه یا د شوتلو پیشو دا داسې شایان دي چې په زمونږ په عادي تجربوي ژوند کې د دوی ترمنځ موږ هیڅ ارتباط نه ورکوو مګر دغه ټول سره تړلي دي دغه ټول یو موجود دی یو فزیکي موجود دی چې بیل بیل شکلونه لري نو د نخو ترمنځ شبکه چې جوړیږي لغه شبکه چې تاسو ورته اشاره وکړله هغه په یو خاص ماحول کې په خاص شرایطو کې جوړیږي
د تعریف اصلي برخه دا ده چې نخي د ټولنې د اعضاو ترمنځ ټولنه ضرور نه ده چې انساني ټولنه ووسي، نخي ضرور نه ده چې یوازې غږونه ووسي. دا انساني ټولنه خو حتمي ده؟ نه ده حتمي. ګوره استاد منلی، کله چې په هغه ژبه خبرې کوو چې دا زه ورته پرې غږېږو، بیا نو په د دې په تعریف کې انساني اجتماعي اړخ حتمي ده، که نه یې نو غیر له انسانه نورې ژبې شته؟ ګورئ، د ارستو حتی چې وایي انسان ناطق حیوان دی، هغه تعریف چې په پیړیو پیړیو منل شوی دی، په هغه کې هم ژبه یوازې انسان ته منسوبېږي. نخه ضرور نه ده چې غږونه ووسي، ټولنه ضرور نه ده چې انساني ټولنه ووسي. او د ژبې په تعریف کې یعنی انساني ټولنه شرط دی؟ ټولنه ضرور نه ده چې انساني ټولنه ووسي، مګر د دغو د ټولنې د غړو ترمنځ باید ارتباطات موجود وي، او د دې ارتباطاتو اساس د معلوماتو انتقال ووسی. نو د ژبې جامع ترین تعریف دغه شی دی. نو په دې کې یوه خاصه ژبه د انسانانو ژبه ده چې دا د ژبې یو خاص ډول دی. یوه خاصه ژبه کیدلی شي د کمپیوټر ژبه شي چې په تمام معنا ژبه ده، خلاقیت لري، مګر د ژبې یو خاص ډول دی. همدغه راز کیدای شي چې په حیواناتو کې، زموږ علم تر اوسه پر دې حد ته نه دی رسیدلی چې موږ دا ثابته کړو چې په حیواناتو کې ژبه نشته، کیدای شي په حیواناتو کې ژبه موجوده وي. خو هغه ژبه چې انساني ژبه ورته وایو، د انسان ژبه ورته وایو، هغه به څنګه تعریفوو؟ د انسان ژبه د انساني ټولنې د غړو ترمنځ د نښو په وسیله د ضرورتونو، احساساتو او معلوماتو شریکول دي. دلته ګوره، د صوت کلمه تاسې پکې پرېښوده، آیا صوت په ژبه کې ضرور نه دی؟ لکه مثال چې وایي د کڼو په ژبه کې صوت نشته، مګر ټول هغه مقاصد ته نه افاده کیږي چې یو ژبه باید افاده کړي. د دې ګونګیانو ژبه چې شوی، د ګونګیانو ترافیکي علائم چې دي، په هغه کې آواز نشته، خلاقیت پکې نشته. د امکان لري یو وخت په سړکونو کې یو نوی ضرورت پیښ شي، به یو بل علامه ورکړي، یو علامه کمه کی و زیاته کی، نو محدود خلاقیت خو پکې شته. خلاقیت په دې معنا دی چې د موجودو کلماتو په واسطه، د موجودو نښو په واسطه، موږ خپل چاپیریال ټول تعریف کړی شو. آیا د ګونګیانو ژبه، د کڼو ژبه دا صلاحیت لري؟ د ګونګیانو د کڼو ژبه په کامله معنا دا صلاحیت لري. آیا محدود مفاهیم پکې نه افاده کیږي؟ په پراخه معنا او په ټوله معنا هغه انساني ضرورتونه او احساسات چې دي، هغه د ګونګیانو په ژبه باندې افاده کیږي. همدغه راز د کمپیوټر ژبه در واخله. د کمپیوټر ژبه ډیره ساده ژبه ده. په مجموع کې د کمپیوټر د ژبې هغه اساسي برخه شاید چې 200 یا 250 اصطلاحات ووسی. دغه د کمپیوټر له ژبې نه دی مطلب د کمپیوټر پروګرامونه دي، د کمپیوټر د پروګرامولو لپاره ژبه، په هغه ژبه چې کمپیوټر پر پروګرامیږي او کمپیوټر پر کار کوي. په مجموع کې شاید ټول 200 یا 250 اصطلاحات ووسی. د دغه 200 250 اصطلاحاتو په یو ځای کېدلو باندې، د دې یو ځای کېدلو لپاره اصول شته، لکه په ژبه کې چې ګرامر شته، دغه د کمپیوټر د ژبې لپاره هم ګرامر شته. په دې باندې موږ کولای شو چې یو وسیله چې فزیکی وسیله ده، هغه دې ته اړ بسو چې یو حساب وکړي، هغه دې ته اړ بسو چې یو تصویر جوړ کړي، هغه دې ته اړ بسو چې یو شی د یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړي، هغه دې ته اړ بسو چې حتی د انسان ژبه ترجمه کړي، هغه دې ته اړ بسو چې د انسان په شان باندې غږونه جوړ کړي. دا ټول هغه وسایل دي چې د هغې په مرسته باندې موږ کولای شو چې په خپل ټول چاپیریال کې په ډیرو محدودو وسایلو باندې حاکمیت پیدا کړو. استاد منلی، تاسو د ژبې په خصوصیاتو کې خلاقیت یاد کو، لیکن د کمپیوټر ژبه خلاقیت نه سي لرلی. دا به هغه څه وایي چې مخکې تر مخکې ورکړی سوي دي. خو فرضاً ماشوم دا جمله زده کړه چې زه ډوډۍ خورم، بله ورځ دغه همدې جملې په بنیاد باندې، د همدې ګرامر په بنیاد باندې دی، دا هم وایي زه مڼه خورم، زه ډوډۍ نه خورم، دغه خلاقیت نه تاسو منظور هم دغه شی دی، زه خو چې څومره پوسم. لیکن هغه څه چې تاسو د کمپیوټر ژبه وایست، هغه له ځانه بیا نور څه نشي جوړولی، هغه څه به جوړوي چې پیشتر پیش ورکړی سوي دي. د کمپیوټر ژبه دغه صلاحیت لري چې له ځانه ډیر څه جوړ کړي، د کمپیوټر ژبه دا صلاحیت لري چې حتی ترجمه وکړي، د کمپیوټر ژبه دا صلاحیت لري چې حتی هنري آثار ایجاد کړي. خو مخکې تر مخکې دا ورشودلې دي، له حدود نه دا نه اوړي، دغه حدود نه اوړي. کمپیوټر ژبه د همدغو 200 کلمو په مرسته باندې کولای شي چې ډېر هغه مفاهیم چې مخکې له مخکې په هغې باندې فکر هم نه و شوی، هغه افاده کړي. د همدغو 200 کلمو په مرسته باندې موږ کولای شو چې یو اوس همدا وخت متاسفانه په افغانستان کې یو بی پیلوټ الوتکه د
عمان له خلیج نه حرکت وکي او په خوست کې په یو ځای کې عملیات وکي. او دا پیغام رسول دي نو دغه یو عمل ده. دغه عمل د ټولو هغو پیښو واقعیتونو چې مخکې د مخکې پروګرام کېدلی نه شي، د مخکې له مخکې زه دا نه شم ویلی چې په دغه ځای کې چې پرون یوه تیږه پرته وه هغه تیږه به نن هم وي، هغه ځای کې چې پرون د غر یوه څنډه وه هغه به نه یې نړېدلي، هغه ځای کې چې پرون وشو هغلته به سیلاب نه یې راغلی. دا ټول هغه شیان دي چې زه مخکې له مخکې په هغې باره کې فکر نه شم کولی، مګر د کمپیوټر په ژبه باندې دغه ټول یو موډل ورته ورکولی شم او د دې باره کې زه تصمیم نیولی شم، آنن تصمیم نیولی شم. نو په دغه خاطر باندې موږ وایو چې د کمپیوټر ژبه یوه کامله ژبه ده، د ړندو کڼو ژبه یوه کامله ژبه ده. استاد نجیب منلی، هر وسیله ځینې وظایف لري او هغه د وظایفو پیژندل د هغه اصلي شي په پیژندلو کې هم طبعا لویه برخه لري. د ژبې په تعریف کې موږ وویل چې ژبه د نښو هغه سیستم دی چې د هغې په مرسته د یوې ټولنې غړي خپل ضرورتونه، احساسات او معلومات سره شریکوي. نو دغه د ژبې اساسي نقش هم همدغه دی چې د یوې ټولنې ترمنځ ارتباطات پیدا کړي. علاوه د دینه ژبه یو ډیر مهم نقش دا لري چې ژبه هم افاده ده او هم عمل ده. کله چې تاسو په یو مجلس کې وایست زه مجلس پرانیزم، په دغه خبره باندې تاسو یو عمل وکه، یو مجلس چې نو پرانستل شوی هغه پرانستل شو، فقط د خبرې په کولو باندې یو کار وشو. نو په حقیقت کې ژبه عمل هم ده، او ژبه نه یوازې دا عمل ده چې یو چاته د یو څه کولو وایي، مګر په خپل هم چې همدا خبرې کوي دغه خبرې دي په ډیرو ځایونو کې د عمل باندې نیسي. استاد منلی، په دې کې زه یو پوښتنه لرم. موږ په دې بحث کې د ژبې په نقش او په وظایفو خبرې کوو، خو وظایف او نتایج ګمان کوم کله کله سره ګډېږي. زما وظیفه دا ده چې راډیوي مجله پروګرام جوړ کړم، خو نتیجه یې ممکن دا وي چې یو سړی له ادبي خبرونو خبر سي او یو په هغه کې خدا نه خواسته د یو لیکوالو شاعر د وفات خبر او دی خفه سي. دا هغه نتیجه ده، لیکن دا هغه نقش نه دی د دې پروګرام. مګر په دغه ځای کې چې کله ته دا خبره کوي چې زه مجلس پرانیزم، دا خبره د همدې دپاره کوي چې مجلس پرانیستل شي، نو دلته دا د ژبې نقش شو، نتیجه یې نه شوه. که چیرې ته یوه خبره وکړي لکه مخکې د چویل او د یو چا د مرګ خبر د چا ته ورسو خپاتی که، هغه بیله خبره ده. مګر دلته تا عملا قصدا دا په زړه کې لري چې د دغه کار په کولو سره به دغه نتیجه لاسته راځي. استاد منلی، موږ فرضاً خبرونه لرو په ژورنالیزم کې، وایو چې د خبرونو له لارې خلکو ته معلومات ورکوو او خلک له حقایقو خبرو، که خدا نخواسته دروغ خبر جوړ کو، دا په حقیقت کې موږ د خبرونو له وسیلې، له ژانر، له ژورنالیزم مو غلطه استفاده وکړه. لیکن د خبرونو نقش دا نه دی چې دروغ ورباندې ورسو او خبره یې کو. د خبرونو نقش بیا هم هماغه خبره ده چې د معلوماتو رسول دي. دغه معلومات دروغ دي که رښتیا دي، په هغې کې زه اوریدونکی دا صلاحیت نه لرم چې تصمیم ونیسم. زه باید نور منابع پیدا کړم چې دا صلاحیت پیدا په هغه وخت چې ته ماته دا خبر راکوي زه یې د رښتیا په صفت منم. نو د خبر نقش سل په سلو کې افاده شو، سره د دې چې تا ماته غلط خبر راکړه، مګر زما ذهنیت دا دی چې ماته د رښتیا خبر راکړی دی، زه یې د رښتیا خبر په صفت منم. اصولا د خبر په تعریف کې دا خبره سته چې دا باید رښتیا معلومات وي، که زما اورېدونکي دپاره رښتیا معلومات دي، ستا ویونکي دپاره شاید دروغ وي، ته به پې خبر اوسې، مګر زما اورېدونکي دپاره بیا هم رښتیا دي. نو دا د خبر په تعریف کې هم راځي. نو د ژبې په نقشونو کې له یوې خوا هغه څه دي چې موږ یې د خپلو احساساتو د بیان دپاره، د ضرورتونو د بیان دپاره، د غوښتنو د بیان دپاره کاروو. یو هغه څه دي چې موږ عملا په ژبه باندې کار کوو. کله چې یو قاضي حکم صادروي په ژبه یې صادروي، مګر دغه حکم کېدای شي چې د یو سړي ازادي سلب کړي، دا حکم کې د شډیو سړي سر غوڅ کی، دا پخپلا د ژبې اثر دی، یعنی یو عمل د ژبې کوي. د اظهار او د عمل تر څنګه د ژبې بل مهم اړخ فکر کول دي، چې فکر پرته د ژبې انسجام نشي پیدا کولای. ډیر ځله کې د شډیو ستاسو په موضوع کې به څه ګرځي، مګر تر څو چې هغه ته د ډایالوګ یا د خبر بڼه ورن کوي، یو چاته ونه وایي، هغه پخپلا خپل شکل نشي پیدا کولای. استاد منلی، دغه په یوناني ژبه کې هم نطق ته، خبرې ته لوگوس وی، او هم فکر ته، عقل ته لوگوس وی. دا په حقیقت کې له ډیرو قدیمو زمانو
عین د لرغونی یونان د تمدن په زمانه کې د فکر او خبره ګومان کوم د ایوی سکی د دوو مخونو غونډې ګڼل سوي وو چې له یو بله نه چوتی کیږي. دغسې ویلی شو؟ داسې ویلی شو لکه په زمونږ په خپله ژبه کې چې د نطخ او د منطق تر منځ مونږ همدغسې یو تړاو لرو. استاد مننه، په دې اسلامي حوزه کې چې کلم د ارستو د انسان تعریف ترجمه کوو نو مونږ ویل چې انسان ناطق حیوان دی، یعنی لوگوسم نطق او خبرو سره وتړو. خو په دې اروپایي ژبو کې د ارستو همدغه تعریف داسې نه راځي چې انسان خبرې کوونکی حیوان دی. هغوی وایي چې انسان عاقل حیوان دی. یعنی په حقیقت کې دغه یوناني کلمه لوگوس اروپایانو له یو اړخه ورته کتلي دي او مسلمانانو له بل اړخه ورته کتلي دي. همداسې ده کنه؟ دواړه اړخونه یو شی دي، ځکه چې لوگوس په یوناني کې اصلا خبرې ته وایي، بیا وروسته چې نور مفاهیمی پیدا کړي هغه بیا په ثانوي ډول. استاد مننه، په دې اوسنۍ زمانه کې یوه نظریه موجوده ده، البته دا نظریه ډېره تایید سوې نه ده، چې دا ژبه ده چې فکرونو ته لوری ورکوي، چې فکرونو ته جهت ورکوي. که هر څوک په هره ژبه خبرې کوي نو د ده فکر هم هماغسې کیږي. لکه لوشی، که شین لوشی نو اوبه پکې شنې معلومیږي، که زیړ لوشی اوبه پکې زیړې معلومیږي. دوی ژبې په اهمیت باندې دومره ډېر ټینګار کوي. البته ځینې خلک وایي چې دومره ډېر ټینګار هم بېفایدې دی. خو دغه نمونه استاد منلی ما ورته پام کړی دی، موږ د ځینو حیواناتو نارینه نمونه اخلو. البته موږ لیوګۍ هم لرو خو عام لیوه وایو، چون دا کلمه د پښتو ګرامر مطابق مذکره کلمه ده. نو چې لیوه یاد سي د یو مذکر موجود تصور کوو، یعنی دا ژبه دغسې فکر ته لوری ورکوي. البته ډیر خلک بیا په دې کې یو څه مبالغه هم ویني، وایي ممکن د یوې ډېرې محدودې خوارې ژبې ویونکی خو د عالي فکر څښتنی او ډیر مهم آثار ولیکي، ډیرې مهمې خبرې وکړي. دغه موضوع تاسې څنګه بیانوي؟ د فکر د بیان لپاره مونږ نښو ته ضرورت لرو. کله چې دغه نښې وجود ولري مونږ فکر بیانولی شو. دا خبره چې هر ژبه بیل فکر لري د ځینو عالمانو سره پیدا شوې ده. علت هم همدغه دی لکه تاسو چورته اشاره وکړله چې ځینې مفاهیم په طبیعي ډول زموږ ذهن یو خواته بیایي. مګر د دې تر څنګ مونږ په زرهاو کلو تجربه لرو چې مونږ د یوې ژبې او بلې ژبې ترمنځ ترجمه کولی شو. دا ترجمه که سل په سلو کې موافقه هم نه ده، مګر انسانان یو له بل سره خبرې کولی شي، سره له دې چې په بېلابېلو فرهنګونو کې اوسېدلي دي، سره له دې چې په بېلابېلو شرایطو کې سره اوسېدلي دي، حتی په بېلابېلو زمانو کې هم که سره اوسېدلي واوسي، د ترجمې د لارې کېدلی شي چې یو د بل په خبره پوه شي. نو په دې اساس دغه نقش چې ژبه فکر ته لوری ورکوي دا منل شوې خبره ده. مګر دغه لوری ورکول چې بیخي د فکر په تولید کې اساسی نقش ولري، دا خبر لا تر اوسه پورې څېړونکو نه ده منلې او څېړونکو په دې باندې کار کوي چې تر کومه حده څه شی د فکر په برخه کې د انسان خاصیت دی او څه شی د انسان د ژبې یا د هغې وسیلې خاصیت دی چې دغه فکر په هغې باندې تبلور پیدا کوي. دغه سوال تاسې په حق یاستئ، ډېرو پوهانو مطرح کړی دی او د اوسنۍ سایکالوجۍ یو بحث هم دی. د فکر د لوري ورکولو په توجیه کې به یو مثال واخلو. کچیرې زه په پښتو خبرې کوم، په پښتو کې فعل یعنی هغه څه چې کیږي آخر ته راځي. زه که یوه اوږده جمله شروع کړم تر څو چې د جملې تر پایه نه یم رسیدلی زما مقصد معلوم نه دی، ځکه چې مقصد یعنی هغه څه چې عملا زه غواړم چې بیان یې کړم په فعل بیانیږي او هغه د جملې په آخر کې دی. په داسې حال کې چې که زه په انګریزي خبرې کوم فعل د فایل نه وروسته راځي، نو زه اول په دې باندې پوهېږم چې زه کوم کار کول غواړم، په څه شرایطو کې کول غواړم، په هغې باندې شاید پوه نه شم، د جملې آخر ته باید منتظر شم. مګر زه که په پښتو خبره کوم مخکې له دې چې خبره شروع کړم زما باید ټول تصویر په فکر کې مکمل واوسي. زه دا حق نه لرم چې د خبرو په ترڅ کې د تصویر د تکمیلولو دپاره هڅه وکم. که په انګریزي باندې فکر کوم زه حق لرم چې په تدریج سره د خپل فکر جوړ کړم. نو همدغه علت دی چې مثلا په پښتو کې مونږ ډېر زیات دغه استعمالوو. د دې دغه کلمې وظیفه دا ده چې زه یو ډېر اوږد فکر لرم، ډېره اوږده جمله ده، غواړم چې هغه اصلي ټکي ته ځان ورسوم، مګر دا ټول زما مخکې له مخکې په خپل فکر کې نه دي ټول کړي. نو زه وخت ته ضرورت لرم چې په یو ډول باندې خپل د بیان جریان ودروم تر څو د فکر آخر ته ورسېږم او بیرته د بیان جریان راواخلم. دغه ته په انګریزي کې ضرورت نشته،
هغوی به بیا نور اصلاحات ولري، ځکه چې فکر یوازې عمل نه دی، د عمل چاپیریال هم دی. نو کېدای شي د عمل د چاپیریال په باره کې همدغه ستونزې سره مخامخ شي، مونږ د عمل سره مخامخ کیږو. مګر دغه دوه برخوردونه بیل برخوردونه دي، او همداراز که کله مونږ همزمانه ترجمه کوو نو د انګلیسي او فرانسوي ترمنځ هر همزمان ترجمه به ډېره اسانه واوسي، ځکه چې هلته فایل او فیل دا اول نه معلوم دي. مګر د انګلیسي او پښتو ترمنځ همزمان ترجمه مشکله ده، ځکه چې دلته زه مجبور یم چې فعل ته منتظر شم، ځکه چې څه کېږي هغه په فعل کې دي. نو دا هغه ستونزې دي چې د ژبې او د فکر ترمنځ رابطه پکې بیانېدلی شي. مګر دې ته مونږ د ژبې د دغه نقش جانبي عوارض ویلی شو، مګر اصلي ټکی دا دی چې ژبه د فکر په جوړولو کې، هر ژبه چې د فکر په جوړولو کې اساسي نقش لري، او حتی د هیګل په اصطلاح باندې پرته د ژبې فکر نه جوړیږي. تر اوسه پورې موږ یو په افهام او تفهیم کې د ژبې په نقش خبرې وکړې، یو مو په عمل کې د انسان د ژبې په نقش خبرې وکړې، او بل مو د فکر په جوړولو کې د ژبې په نقش خبرې وکړې. د هغه پیسې کې څه فکر کوئ؟ د ښکلا په پیدا کولو کې، د هنر په پیدا کولو کې چې هغه افهام او تفهیم نه دی په حقیقت کې، دغه څه معلومات نه دی، لکه کوم شی ته چې معلومات وایو عمل هم نه دی، هغه یو بل نقش ګڼي. درسته ده چې دغه نقشونه ګمان کوم له یو بل بیلې دی، نسی داسې په سلو کې سل سره کشي په منځ کې نسته، خو بیا هم یو څه بل خصوصیات خو لري. د ښکلا په پیدا کولو کې او په مجموع کې په تخلیق کې ژبه ډېر زیات مهم نقش لري. تاسو که خوب ګوري کېدای شي ډېر ښکلی خوب وګوري او ډېر زیات مو د تاثیر لاندې راولي، مګر سبا ته هغه خوب که تاسو بیانول غواړئ تر څو چې د ژبې بڼه ورنکی دغه خوب نه بیانیږي، یعنی هغه ښکلا چې ستاسو په فکر کې شته هغه ښکلا شکل نه نیسي، او همدا علت ده چې هغه خوب ستاسو یریږي. سبا ته همدومره ویلی شي بیګام یو ډېر ښکلی خوب ولیده، ځکه چې هغې د ښکلا یا د تخلیق او د ژبې ترمنځ دا واټن تی نه کړی شو، په دغه ځای کې ودرېده. البته زما منظور به ممکن یو څه بل صحیح، یو موږ خبرې کوو، معلومات یو بل ته ورکوو، دغه زه ورته اوس خبرې کوو، خو دا خبرې په دې کې موږ دومره وخت نه لرو چې د جملې شایسته کړو، صرف خبرې رسوو. دا په حقیقت کې هغه د افهام او تفهیم نقش دی، خو کله کله وخت لرو د دا جمله داسې برابره کړو چې هغه ډېر شایسته سي. لیکوال چې هنري ذوق ډېری امکان لري هغه جمله داسې جوړه کړي چې په هغه کې تجنی سي. ممکن دا په حقیقت کې د افهام او تفهیم په نقش علاوه یو بل نقش دی چې دی ورکوي. شاعر جمله داسې جوړوي چې آهنګ پیدا کړي، میشي منمه د نواب صاحب دی، دې کې خبره کول توان د چا دی. دا خبره په بل شکل هم کیږي، خو دلته یو موسیقي پیدا کړي دی، دا کلمې داسې شي دي چې یو شایست هم پیدا کړي. زما دغه نقش باندې تاکید دی، دغه نقش دا بل نقش او برخه ده. دې ته ولې موږ ښکلی وایو؟ د دې په خاطر چې د دغو کلمو ترمنځ ارتباطات علاوه د مفهوم د رسولو د ارتباطاتونه نور ارتباطات هم دي. تر اوسه څلور نقشه عمده نقشه د ژبې یاد کړل، طبعا ځینې واړه واړه نقشونه به نور هم لري، خو آیا اصلي نقشونه یا ډېر عمده یې همدغه څلور دي که نور هم دي؟ فکر کوم چې اوس به په همدغه باندې اکتفا وکړو، او نور به اوریدونکو ته پرېږدو چې هغوی په خپله په دې باندې فکر وکړي چې نورې څه نقشونه پیدا کولی شي.